پر همدې موضوع د بحث لپاره په ژوندۍ بڼه راسره وصل دی د پوځي چارو کارپوه ښاغلی احمد خان اندړ صاحب. اندړ صاحب ستړی مه شئ، وخت دې پخیر، خپرونې ته هم پخیر راغلی. اندړ صاحب، ښاغلي متقي یو ځل بیا ویلي چې د پاکستان امنیتي ستونزې د پاکستان داخلي ستونزې دي او ځکه مذاکرات ناکام شول چې د پاکستان لوري غوښتنې غیر معقولې وي. فکر کوئ چې پاکستان په دا ډول ډیپلوماسۍ سره، په دا ډول سیاست سره غواړي څه ثابت کړي؟ د ستر سیکټم په نامه ښاغلی سبحان الله تاسو ته او خپل لرو بر افغانانو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. لومړی خو باید ډېره زیاته مننه وکړم د یو افغان په توګه چې ښاغلي امیر خان متقي د افغانستان د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزیر په ترکیه کې د افغان او د پاکستان لوري هغه ناسته چې په ناکامۍ سره سر ته ورسېدله ښه وضاحت یې ورکړ، ټول اړخونه افغانانو ته اعلان کړل او هیله من یو چې په راتلونکي کې هم مخکې له هم کله چې داسې ناسته شي د افغانستان د ټولو رسنیو څخه استازي یا ژورنالستان ځان سره بوځي او دا موضوع باید نړیوال ته او افغانانو ته مخامخ روښانه شي. د پردې تر شا باید د افغانانو خبرې نه وي، ځکه چې موږ ملامت نه یو او دا پاکستان دی چې په 50 کلو کې زموږ په هېواد کې دننه اور بل کړی ده او پروژې عملي کړي، کمیشنې اخیستي دي او بیا په وروسته زموږ هوایي حریم نقض کړ. دا دوی و چې مذاکراتو غوښتنه کوله، موږ څه ملامت یو؟ موږ خو په دوی باندې یرغل نه دی کړی. دا دوی دي چې دوی زموږ کډوال ځوروي او زموږ د تجارانو مالونه دروي او موږ ته خنډونه جوړوي. په نړیوال سټیج کې موږ بدناموي، د افغانستان په اسلامي امارت تورونه لګو. راځم ستاسو پوښتنې ته ګورئ، دا یوازې غیر معقولې نه وې د پاکستان غوښتنې. دا د پاکستان استازو اول خو د جرګې او د مرکو د مذاکراتو په پرنسپونو په آدابو نه پوهېدل، بدماشي کوله او غیر مشروع غوښتنې دي. خو له بلې خوا چې ورته وګورو، پاکستان وښودله چې تر اټکه او مالګرې او کشمیر زموږ خاوره ده او دوی وویل چې راځئ د خپل خلک هم امنیت کوي. دوی موږ ته د خپله خاوره کې را تسلیم کړي، موږ به خپل خلک لکه په افغانستان کې امنیت راغلی امنیت وکړو. افغانان باید خوشحاله شي چې پاکستان خپله کمزوري په دې هکله اعلان کړه چې دا خاوره هم زموږ ده، دا خلک هم زموږ ورونه دي، موږ یې باید امنیت ونیسو. خو په دا ډول نه چې یو دېرش کاله کې د ډیورنډ کرښې وخت پوره شوی ده او دوی به هلته حاکمیت چلوي، زموږ ورونه به ضروري دي، دوی پولیس استخباراتو پوځ به هلته عملیاتونه کوي. نه، زموږ خاوره را تسلیم کړي، وروسته له هغه به موږ خپل خلکو سره خبرې کوو د ورور په شان او هلته به یو امنیت راځي. مګر داسې نشي کېدلی چې دوی اوس له موږ نه غوښتنه کوي. بله، اندړ صاحب، دلته د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې دوی به له کومې ډلې سره خبرې اترې هم ونه کړي. خپله د خبرو اترو نه کړل یا هم د ډیپلوماسۍ نه کارول یا هم د میز شاته نه کېناستل څومره د یو هېواد په تاوان تمامېدلی شي؟ ښه، پاکستان خو په تاوان کې تر ستوني غرق ده. امنیتي، سیاسي، اقتصادي او فرهنګي وضعیت خراب ده. سیاسیون سره جوړ نه دي. د امریکا ته هم بې اعتباره شوی د خپل پلار او نیکه ته بې اعتباره شوی د انګلستان او امریکا له هند سره امنیتي او دفاعي تړون امضا کړ. د پاکستان اقتصاد خرابه ده. بلوچستان مخامخ جهاد اعلان کړی. پښتانه د ښاغلي منظور پښتون په مشرۍ انقلابونه کوي، سندان ناراضه دي، خپله پنجابیانو کې جنبشونه جوړ شوي دي. نو پاکستان ورخطا ده. که ښاغلي زلمي خلیلزاد اعلان وکړي چې تاسو په ځای دې چې د اسلامي امارت د افغانستان سره یې د خپلو مخالفینو سره وکړي، دا تاسو په ګټه ده. خو پاکستان لکه یو څوک چې اوبه ویسي، په خپله ګټه او تاوان نه ده خبر او هرې خواته لاس اچوي. کنه د دوی خبرې اترې دوی په ګټه تمامېږي. خو بیا وایم، په کراتو موږ ویلي چې پاکستان له امریکا او له نورو بادارانو نه پیسې ترلاسه کړي، غواړي چې ډېر کوششونه وکړي چې داعش افغانستان ته رانه باسي. کله چې د افغانستان د اسلامي امارت د ځواکونو لخوا وټکول شول، مخه یې ډب شوله او دوی غواړي چې مرکزي اسیا او شرقي اروپا او روسیې او چین ته داعش وړاندې کړي. مخه یې نیول شوې ده. اوس غواړي چې مخامخ یې جګړې شروع کړي، بمبار شروع کړي. غواړي چې دلته جګړه راولي افغانستان ته او دلته د روسیې، چین، د هند، د ایران پښې هم رانږدې شي او دوی بیا ګټې وکړي. افغانان به په ورونو کې سوځي. پاکستان پیسې اخیستې ارامه نه کیني، نه مذاکرات پیژني او نه مذاکرات ته احترام کوي او نه دوی دا حق لري دا غوښتنې کوي. خو چیرې د ملګرو ملتونه، د امنیت شورا، د نړیواله ټولنه دغه چې ورته ونوایي ساحل غم وایي دا مړ سترګې کوربه هېوادونه لکه قطر،
سعودي عربستان او ترکیه ولې خپل غږ رسونه ګنجګي ولې د پاکستان ملامتي نړیوال ته نه وایي ول نه جګی ولې ملامتي نه وایي اندر صاحب دا دومخه سیاست کې دوی د دغه میانجګري په اساس د افغانستان په سر باندې دوی کریډیټونه اخلي لکه ترکیه چې د اوکراین سوله او میانجګري کوله تر اوسه پورې جګړه روانه ده موږ مننه کوو چې دوی دا کړنه ترسره کړه موږ هلته مذاکرات وکړو خو اوس د خپل غږ چکي دوی ښه خبر دي چې افغان نور هیڅ ملامت نه د هغو افغاني او اسلامي آدابو نه کار واخیسته ډېرې ښې خبرې وکړلې د پاکستان ټول خبر دی په ارامه وګورئ په پاکستان بدماشي کې د ترکیه د قطر دا ولې خپل غږ په ډېرې بخښنې سره اندر صاحب تاسو فکر کوئ چې حتی دغه منځګړي هیوادونه لکه ترکیه او قطر هم د پاکستان سره د پردې تر شا ملګري دي ملګري نه دي خو د افغانستان د پرمختګ نه غواړي دغه اسلامي هیوادونه هم اکثر غلامان دي که موږ وګورو قطر ډېر وړوکی هېواد 2 میلیون نفوس لري د امریکا ستراتیژیک ملګری دی خامخا به د امریکا ستراتیژي دلته پلي کړي او داسې ترکیه چې د ناټو غړی هېواد ده او نیم په اروپا کې پروت ده نیم په اسیا کې دوی هم کوشش کوي چې هم الدري متل بیا یادومه چې هم به میخ بزنم بنال هم غواړي چې ځان د اسلامي هېوادو مشر کړي ځکه سعودي عربستان خپل هغه د مشر ور حیثیت د لاسه ورکړی ده نو دوی غواړي چې په سیمه کې دوی نوم لري ترکیه مګر دا په داسې شان نشي کېدی چې دوی د پاکستان خوا ونیسي باید اوس یې په زغرده اعلان کړی وای چې پاکستان څومره ملامت ده نړۍ ته ویلي وای او د افغانستان د لوري باید هغه صفتونه چې لازم باید کړي وای او هغه ناخوالې چې پاکستان مخته کوي نړیوالو ته په ګوته کې او د پاکستان سره جدي وغږیږي زه پوهیم چې اوس هیات ځي پاکستان ته ولیکن دا لوبې نه کوي اعلانونه دې وکړي فیصله دې وکړي دا کوربه هېواد حق لري څه لپاره موږ غوښتي وو زموږ خبرې خو واورېدې آیا د پاکستان خبرې معقولې دي آیا د منلو وړ دي آیا د بین الدول او د بین الملل د قوانین سره سر خوري دا باید دوی ووایي خو دوی هم لوبې کوي دوی هم سیاستونه دا سیاستونه کوي چې فقط د افغانستان له وضعیت د کریډیټ ترلاسه کړي درست راتلونکي کې څه تمه امید شته تاسو څنګه ارزونه کوئ د وضعیت آیا کومه بله غونډه به هم ترسره شي د پاکستان او افغانستان ترمنځ اول نه پاکستان مجبور ده دا فشارونه چې راوړي کله بدماشي کوي کله د مذاکرات نه وځي کله ټلیفون ورته راځي کله بیا داسې غوښتنه کوي چې ټي ټي پي پاکستان کې پرمختللی ده تاسو چې په افغانستان کې اسلامي حکومت غوښته موږ هم اسلامي حکومت غواړو باید هلته اسلامي حکومت وي چې نور موږ ته داسې خنډونه پرېږدي زموږ مهاجرونه ضروري زموږ تجاران مالونه ضروري او زموږ د هېواد په ضد باندې کړنې ونه کړي او تاسو چې ویلې چې جهاد افغانستان دفاع پاکستان نن ورځ زه وایم د یو افغان په توګه جهاد ټي ټي پي دفاع افغانستان ولیکن موږ په کورنیو چارو کې داخل نه کوو دوی د خپل مذاکرات وکړي که جګړه کوي مهرباني موږ کار نه لرو مګر زه غواړم چې څنګه مې اسلامي هېواد وي نو د دې لپاره ورسم چې دا غونډې پاکستان مجبور دی چې مذاکرات ته راسي دا دریم ځلم دوی ترکیه او قطر په زور راوستل مګر دوی لوبې کوي بیا به راځي مجبور ده تر ستوني پورې په قرض کې غرق ده او د افغانستان امنیت موږ په سلهاوو وارې ویلي دي د افغانستان اسلامي امارت ورته ویلي دي چې پخوانیو مشرانو حکومتونو ته ویلي چې مه کوه زموږ په کور کې ور مه بلوه دا اور به ستا لمنه مه اخلي او د افغانستان امنیت او اقتصاد لومړی د پاکستان په ګټه ده خو دا بې شرمه حکومت دغه نظامي او ملکي حاکمان نه د خلکو خپلو خلکو په فکر کې دي عام ولس ډېر شریک ولس ده موږ خو هم دا اوس پرې بدېږي چې 1 کیلو بادنجان رومي په 2000 کلدار رسېدي زموږ غرونه دي زموږ خوا به دي خو دا حاکمان په دوی هم ظلم کوي او په ګاونډي بدل کوي بیا په افغانانو روږدي شوي دي پخواني خبرې دي ویلې دل څنګه خوله ماتونکی جواب لري چې په دونه په ښارو کې د جشن په توګه وګرځېدل پاکستان یا خبرې نه ویني مذاکرات اول موږ اړتیا نه لرو دا مذاکرات باید د افغان لوري نه وي شوی د دوی غوښتنه اوس کینی په هم د ستراتیژیک بدلون راولي که نهار به له دې وتره وي ډېره مننه د پوځي چارو کارپوه ښاغلی احمد خان اندړ په خپرونه کې ستاسو له حضور څخه نړۍ منندوی یم مننه کوم ښاغلی لاله صاحب تاسو نه هم چې ماته مننه مهرباني